بنتي محمد روز خان تا بار بار مبارك شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارك شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارك شا بنتي محمد روز خان تا بار بار مبارك شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارك شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارك شا سحر وختي پمینا باور تلل مدرسې تا نن وګورا خورجانې خپلې لوی مرتبې تا سحر وختي پمینا مینا تلالي خپلې خپلې مدرسې تا نن وګورا خورجانې خپلې لوی مرتبې تا خپلې لوی مرتبې تا نن مخدي شو پایل نن مخدي شو پعلم حسن دار مبارك شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارك شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارك شا بنتي محمد روز خان تا بار بار مبارك شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارك شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارك شا محنت دا استازانو دی رنگ راوڑو خوشحالی دا داستا هر باجی تال در کڑی قربانی دا محنت دا استازانو او دخپلو باجی گانو دی رنگ راوڑو خوشحالی دا داستا هر استاز هر باجی تال در کڑی خوری لویا کامیابی دا درونو او دخویندو درونو او دخویندو د مور پلار مبارک شا درونو او دخویندو او د مور پلار مبارک شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارک شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارک شا بنتي محمد روز خان تا بار بار مبارک شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارک شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارک شا سهيل خان رور دي فخر کي پتا ډير خوشاليږي فرمان ويلو عزت ستا په سر مونږ ته ميلاويږي سهيل خان رور دي فخر کي پتا ډير خوشاليږي سهيل خان ډير خوشاليږي ورته ثواب ډير ميلاويږي فرمان ويلو عزت ستا په سر مونږ ته ميلاويږي لو عزت نن ميلاويږي نن تا تستا اخلاق نن تا تستا اخلاق او ستا کردار مبارک شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارک شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارک شا بنتي محمد روز خان تا بار بار مبارک شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارک شا ستا ختمي بخاري پهزار وار مبارک شا اشفاق در لرا ولي دي هارون ستا د پارا ذوالقرنين کلی خدمتونه نکيني دي په قلارا دا مقدم زيدارا هر صدي ثواب د پارا اشفاق در لرا ولي هارون ستا د پارا ذوالقرنين کلی خدمتونه نکيني دي په قلارا هر سکي ثواب د پارا راتلل دي برکتي وای راتلل دي برکتي پنهر لار مبارک شا راتلل دی برکتی پهر لار مبارک شا ستا ختمی بخاری پهزار وار مبارک شا ستا ختمی بخاری پهزار وار مبارک شا بنتی محمد روز خان تا بار بار مبارک شا ستا ختمی بخاری پهزار وار مبارک شا ستا ختمی بخاری پهزار وار
پلار مبارک شاہ دا علم خور استا سن وس بل ترس ولدی ترغیب د خو کارونو او د بدو من کولدی دا علم خور استا سن وس بل ترس ولدی ترغیب د خو کارونو او بدو من کولدی دا هر صد الله پاک په توکل دی پامینا با کوي پامینا با کوي ورته گفتار مبارک شاه ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاه ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاه بنت محمد روز خان ته بار بار مبارک شاه ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاه ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاه دا علم برکتو چینن مخدم نور شو نن ستاسو په دیکور باند جوړ خوري اختر شو دا علم برکتو خوري مخدم نور شو نن ستاسو په دیکور باند جوړ خوري اختر شو نن ستاسو په دیکور باند خوري جوړ اختر شو د نورانی مخدی پکار دے د نورانی مخدی پکار دے نن دیدار مبارک شاہ ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاہ ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاہ بنت محمد روز خان ته بار بار مبارک شاہ ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاہ ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاہ د سوات الیاس نات خوان با پا دعا کی یادوی چکلی ناتونا و نزبون لگوی د سوات الیاس د سوات الیاس نات خوان د دعا گانو پرمان یا رب توشی مهربان د سوات الیاس نات خوان با پا دعا کی یادوی چکلی ناتونا او نزمون لگوی چکلی ناتونا او نزمون لگوی الیاس در لا ویلی الیاس در لا ویلی دا اشعار مبارک شاہ الیاس در لا ویلی دا اشعار مبارک شاہ ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاہ ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاہ بنت محمد روز خان ته بار بار مبارک شاہ ستا ختمی بخاری په هزار وار مبارک شاہ بنت محمد روز خان اللہ دی دل کی استقامتو عزت مند او خوگو اوری دن کو او پا یوٹیوب فیس بک زمان ناتون او نظم دولی دن کو دا خیستان ازم دا بنت محمد روز خان دا ختمی بخاری پا مبارکی باند ریکارڈ شو چی خواگرون ایدی سحیل خان فرمان اشفاق ذوالقرنین مدرسه دا ام سلمہ البنات تور ورسک بونیر اسی دن کی دید انغاپور زل بونیر دی نظم سپیشل او خصوصی فرمایش کرده سحیل خان شاعری او آواز ده مولانا محمد الیاس ناتخوان ناتخوان هم پا دعا کی یاد لرائی هم در رابطه او واتس اپ نمبر یاد لرائی 0334-934-9324 نور ناتون او نظمون دا پارا محمد الیاس ناتخوان یوٹیوب چینل سبسکرائب کئی اللہ دی زمان هر قسم حاجات پورا کی ریکارڈنگ کرده ده هوم سٹوڈیو